بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. د پښتو ژبې د یوټیوب چینل منوال کتون کرونه او خیندو الله تعالی مو همیشه د پاره خوشاله تر تازه کامیاب او باد ساته. الله تعالی مو دار غم ار مصیبت اور در نه پمن او حفاظت کی ساته. الله تعالی مو د ژوند او د زړه ټول ارمانه پوره کا. زمې عزتمندو نن د یوني وظیفې سره تاسو خدمت کې حاضر یم او دا وظیفه د الله رب العزت د مبارک نوم د یا الله وظیفه ده. زمې عزتمندو لفظ الله دا د الله رب العزت اسمی ذاتی دی، یعنی څنګه چې د انسان ذاتی یو نوم وي دغه رنګ یې الله رب العزت، یعنی د الله رب العزت ذاتی نوم الله دی. باقی چې څومره نومونه دي الرحمن الرحیم الملک القدوس السلام دا ټول د الله رب العزت صفتي نومونه دي. بهرحال زما عزتمندو لفظ الله دا ډیر ببرکت نوم دی او د دې ډیر زیات فواید دي. کله چې ته پریشان شي او ستا حاجت نه پوره کیږي، ستا مشکل نه حل کیږي، نو زما عزتمندو د پریشانۍ ختمولو او د مشکل حل کولو دپاره د یا الله وظیفه او ختمو کا انشاءالله الله رب العزت پرې ضرور مسله حل کړي، ضرور به الله تعالی پریشانۍ ختمه کړي. دغه رنګه زما عزتمندو لوی نه لوی حاجت چې تا ډیر وظایف کړی وي او حاجت ته نه وي پوره شوی، د الله رب العزت د مبارک نوم د یا الله وظیفه او ختمو کا انشاءالله الله رب العزت پرې هغه حاجت پوره کړي چې کوم په نور وظایفو سره نه دی پوره شوی. دغه رنګه زما عزتمندو په دعاګانو سره نه دی پوره شوی، هغه به انشاءالله د الله رب العزت د نوم په برکت باندې پوره شي. زما عزتمندو د یا الله ختم ډیر زیات مجرب دی، ډیر زیات فایده مند دی. هر رنګ حاجتونو ورسره الله رب العزت قبلی او چې جایز وي. دغه رنګې زما عزتمندو ناممکن حاجتونه، سخ نه سخ حاجتونه الله رب العزت دا یا الله وظیفې سره حاجتونه پوره کوي. دغه رنګې زما عزتمندو که چېرته بیمار د پاره کې الله رب العزت په بیمار ته شفا ورکړي، او زما عزتمندو که چېرته روزګار والې د پاره وي کې الله رب العزت وله روزګار ورکړي، او که چېرته بل څه مسئله وي الله رب العزت به هغه مسله هم ختمه کړي. زما عزتمندو د الله رب العزت مبارک نوم یا الله ختم دا درې ورځې ختم دی او آسان ختم دی. زما عزتمندو ګران نه دی، په اودس کې هم ویلی شي، بې اودس یې هم ویلی شي، په ناستې هم ویلی شي، په ولاړه هم ویلی شي، قبلې ترې مخته یا شاده دغه مسله پکې نشته. او زما عزتمندو زنانه هم ویلی شي، نارینه هم ویلی شي، زنانه هر رنګ حالت کې ویلی شي او دغه رنګ یې نارینه هم ویلی شي. بهرحال زما عزتمندو که چېرته تاسو د یا الله ختم کول غواړئ، نو نن نه چې دی نو شروع کړئ. ان شاء الله درې ورځې ختم وکړئ، الله رب العزت به ستاسو هر رنګ حاجت پوره کړي چې یقین مو په الله تعالی باندې وي او د الله رب العزت په نوم باندې ستاسو ایمان وي. ان شاء الله ضرور به ستاسو حاجت پوره کیږي. دا زه په دعوی سره ویم چې یو سړی د الله رب العزت مبارک نوم بار بار واخلي او الله رب العزت د هغه حاجت پوره نه کړي، دا کېدل یې نشي زما عزتمندو. ان شاء الله ضرور به الله رب العزت چې دی نو ستاسو حاجت پوره کوي. طریقه کار یې سره زما عزتمندو طریقه کار ادارې چې درود شریف به ووی، بس نن وظیفه شروع کړې، بس سر کې درې پیری وي، بس خبره ختمه شوله. بیا به چې کوم دی نو یا الله یا الله یا الله وی، نو کو څه وسوی، څه وروستو وی، څه ماسپخین وی، څه مازیګر وی، څه ماسوتن وی، دا مسله په کې نشته زما عزتمندو. بس درې ورځې وظیفه را او درې ورځو کې چې کوم دی نو دغه تعداد برابرول دي. زما عزتمندو صرف او صرف 7000، یعنی 10000 پیری د الله رب العزت مبارک نوم یا الله یا الله په درې ورځو کې برابرول دي. بس اوس ته خپله خوښه ده، ته نن څومره وی، سبا څومره وی، بله ورځ څومره وی، او د ورځو قید هم پکې دا نشته رهی چې یاره د جمعې په ورځ باندې به وی، د شروع په ورځ به وی، د زیارت په ورځ به وی، د اتوار په ورځ به وی، دا خبرې پکې نشته. زما عزتمندو کومه ورځ چې ستا خوښه وي، په کومه ورځ تا ته فرصت وي، بس درې ورځې ځان له منتخب کا، خو درې ورځې متواتر به وي. اچې ته د هرې ورځې نه شروع کړې، خو چې متواتر درې ورځو کې 10000 پیرې د الله رب العزت مبارک نوم یا الله یا الله وي، ان شاء الله الله رب العزت به هر قسم حاجتونه پوره کړي، هر قسم مسلې به الله رب العزت حل کړي. دغه رنګې زما عزتمندو که هر څنګه بیماری وي، الله رب العزت به بیمار له شفا ورکړي. ډېر مجرب ختم دی، ډېر ازموده وظیفه ده. زما عزتمندو د خپلو حاجات دپاره، د خپلو مشکلات دپاره دا وظیفه وکړي، انشاءالله الله رب العزت به حاجتونه پوره کړي او داسې به پوره شي انشاءالله چې د زړه نه به راته دعا کوي او چې ستاسو یقین په الله تعالی باندې وي. او نور چې کوم شرایط دي، د 15 وخته د لمانځه پابندي او د حرام خوراک نه ورسره ځان ساتل، د دروغ نه ځان ساتل، دا به ورسره لازمي کوي. انشاءالله ضرور به چې دی نو الله رب العزت ستاسو حاجت پوره کوي. زمونږ عزتمندو الله تعالی مو همیشه دپاره خوشحاله تر تازه کامیاب او آباد ساته. موږ له اجازت راکړې میلاوي کې به راتلونکي روزي په ویډیو کې. د لوی الله په امان.